السلام علیکم دوستانو هیله لرم چې جوړ رو خوښ او خوشاله وست محمود یم لمړی ځل دی چې ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم او د نن څخه به مې د خیر سره د یوټیوب چینل ولاګ یا د سفر ویډیوګانې شروع کیږي له ډیره وخته مې هڅه دا و چې کمې تجربه چې زه لرم کم کارونه چې ما کړی دي د رسنیو سره هغو څخه اړوند داسې یو کار شروع کړم چې د ژوند خوند واخلم او یو څه آزاد واوسم د طبیعت څخه خوند واخلم شاوخوا وګرځم خونه کېدل د ډېرو ستونزو برسېره بیا هم وتوانېدلم چې دې کار ته مخه کړم نو په دې هیله چې ستاسو سپورټ راسره وي او تاسو د پای تر شېبو راسره ملتیا وکړئ او زما ویډیوګانې وګورئ که مو چیرې خوښې سوې راته سبسکرایب یې کړئ لایک یې کړئ او شیر یې کړئ که مو چیرې نه خوښېدلې نو ترې تېرېږئ به نو غواړم چې نن د خیره تاسو ته د یو داسې ځای په اړه معلومات درکړم چې ډېر ښکلی ځای دی غټ پارک دی دلته اوبه شته مرغان شته درختې شته شنه شنه ځایونه شته د کوم څه څخه چې زه هم نه یم خبر زه به هم پوه شم او یو څه به ترې زده کړم او ستاسو لپاره به هم داسې څه وړاندې کړم چې تاسو هم خوند ترې واخلئ د طبیعت څخه ښکلې نندارې دي لکه شاته چې تاسې ګورئ ډېره شنه ساحه ده ډېره خوندوره ساحه ده ډیر خلک راځي د دې ځای د لیدو لپاره تفریح ته ځینې ورزش کوي ځینې کسان د خپل سپیانو سره دلته ګرځي ځینې د خپل فامیل سره او زه هم نن د ملګري سره راغلی د سې وزای راغلی چې وس لار را څوره کده چې کومه خواته لار سو یعنی دا پارک په دې اندازه باندې غټ پارک دی چې سر او پای نه معلومیږي او په دې ځای کې دا سې ښکلې ښکلې مینارونه سته څه سو ما څوره کسو دا غده او دې ځای ته به بیرته راولم
او اوس په دې خلکو پسې مو تر څو دلته ډېر موټر ولاړ دی، شاید ځینې د ساتیري ځایونه یې اوبه یې و، دا به هم تاسې راسره ووینئ. دوستانو د اوبو بغل ته راغلو، دلته په انګلیش کې واټرفال ورته وایي، او موږ او تاسو اوبه څښو کېږي د غرو څخه، مثلا د غونډیو څخه، د شیلو څخه، هماغه ځای دی چې اوبه څښو کېږي، دا ټول له ډیم څخه اوبه راځي دلته څښو کېږي. شاید نورو خواو ته هم دا اوبه ځي، خو دلته چې موږ راغلو دا ډېر ښکلی ځای، او خلک د دې شاوخوا څخه قدم وهي، ګرځي او ورزش کوي. اوس به د خیره سره ودرېږو، دلته موټر ولاړ دی، ایسکریم هم خرڅوي، او پسې راځه چای هم خرڅوي. دا هغه زما شاته چې ولاړ دی، دا ګلابي رنګ او سپین رنګ چې دی، نو هوا لږ سړه ده، نه پوهېږم چای راواخلمه که ایسکریم راواخلم. ملګری مې هم د دې درختې شاته پټ دی، دا هغه وینې دا چې معلومېږي دلته پټ دی. هڅه به مې دا وي چې د ده سره هم پرېکړه وکړم چې دی به څه راته ووایي، څه شي خورو څه شي نه خورو، نو بیا هم ګورو چې دا لین کله ختمیږي. ګورئ داسې ورډ لین دی، تر هغه موټره پورې ولاړ دی، هوار یو کوشش کوي چې آیسکریم یا چای ترلاسه کړي. زه هم د دوی په ډله کې یم، ګورو چې څه وخت رسېږو. دوستانو د ډېرو ګرځېدو وروسته مې غالم چای مې راواخیستلې ده همدې بند څخه. په لین کې ولاړم لږ وخت یې ونیوئ، خو بیا هم وتوانېدلم چې چای ترلاسه کړم. ملګری مې هم ډېر وخت راته انتظار شو، اوس بیا هم لین ورته ولاړ دی. تاسو وینئ ډېر خلک دي چې چای خوري په دې سړه هوا کې، بیا چای چې دی ډېره مزه کوي. دلته د چای را اخیستلو نه وروسته رالم دلته کښېنستم، چای مې وخوړلې په دې هیله چې تاسو به تر همدې شیبو راسره اوسئ. او یو ځانګړی سلام هغو کسان ته چې اوس یې زما پر ویډیو کلیک کړی او زما ویډیو ګوري، په دې هیله چې که چیرې د خوښې وړ مو وي او خوښ مو وي، نو د سبسکرایب بټن او د لایک بټن او د نور ملګرو سره د شیرولو بټن د یاده ونه باسئ. نو مخته ځو او ګورو چې داسې نور کم په زړه پورې شان دي چې ستاسو دپاره تصویر کړو او تاسو ته یې وړاندې کړو، په دې هیله چې بیا هم راسره اوسئ. په دری کې وایي شهر ما خانه ما، نظافت چې دی د ایمان یوه برخه ده،
نو هیله لرم ټول هغه دوستان هغه لیدونکو په پارکونو یا په داسې تفریحي ځایونو کې ناشته پاسته کوي خوراک کوي نو په دې هیله چې دوی د خپل کچرا خپل خالی بوتلونو پلاستیکونه و کچردانی ته واچي داسې نه چې په پارک کې وګورئ ځکه نور کسان راځي کښینی نو په دې هیله چې خپل ښار پاک وساتي د جنوري میاشت د انګلند د هغه موسمونو څخه دی چې خلک د یخه په کور کې ناست څو ورځې مخکې دلته واوره پرته وه راغله شاید عکسونه بیې راسره وي کوم بیا وکولی شو ستاسو لپاره به فیسبوک او انسټاګرام کې پورته کړم او اوس که څه هم لمر دی روښنایي ده داسې فکر به ونه کړي چې یخ دی خو دلته د لمر په شتون کې داسې یخ دی چې لاسونه مې لرزه کوي نو دا خلک چې دي دوی خو ورسره عادت دي دوی خو په کیسه کې نه دي د یخه څخه دونه وهم و ترس نه لري نو موږ بیا ورسره نه عادت وي نو په ډېر تکلیف ځان تر یو څه ورسره ګزاره کوو اوس مې یو لاس مې په جیب کې دی یو دلته کامرې دی چې د یخه څخه داسې دي چې بیخي هسې وچ کلک کړي دي نو بیا هم اوسئ چې وکولی شم ځینې نور ښکلي ښکلي شاټونه یا کلیپونه ستاسو لپاره واخلم خدای دې وکړي چې بیا هم ستاسې د نن ورځې ویډیو د خوښې وړ وګرځي ځکه چې لومړنۍ ویډیو مې ده شاید ځینې کمیو کاستۍ پکښې وي خو بیا مې هم هڅه دا ده چې وکولی شم چې ستاسو د خوشحاله کېدو لپاره ښه ښه شاټونه واخلم او ښکلي ښکلي ځایونه در وښایم دلته شاته د ماشومانو د لوبو ځای دی چې ماشومان ساتیري کوي په بغل کې یو کوچنی تپه ده په دې باندې زه ولاړ یم نو کوشش کوم چې د دې ځای څخه شاټونه واخلم